بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دوستانو، هرکلی درته وایم. زموږ د نن ورځې موضوع ټیبل بارډرز دي. د دې په خوا کې ټیبل سایز او د ټیبل لپاره بعضې نور کوم خصوصیات چې دي هغه ټاکو په ایچ ټي ایم ایل کې. تېره ورځ موږ تاسو ټیبل باندې کار وکړم. د دې په خوا کې ټیبل رو، ټیبل هیډر او ټیبل ډیټا مو وپېژندل. راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته پروګرام لیکو. دې ته ټایټل ورکوو چې ټیبل بارډرز. دا سټایلونه مختلف شیپونه موږ ټیبل ته په سی اس اس کې ورکوو. دا چې په ایچ ټي ایم ایل کې موږ څنګه دا کار کولی سو، کوم څه چې اړین وي هغه موږ تاسو دلته په هغه باندې کار کوو. په ټیبل دپاره موږ تاسو ټیبل ټګ کاروو. د دې په داخل کې موږ تاسو بیا ټیبل رو اخیستله او د هغه په داخل کې لومړی کار چې موږ کوو هغه ټیبل هیډر و. د دې په خوا کې بله رو موږ تاسو ټیبل ډیټا لپاره اخیستله. رو اخلم ټي آر کټ کوم، کنټرول ایکس راځم. په دې شکل باندې لومړی موږ ټي ایچ لیکو، ټیبل هیډر، کوم چې د ټیبل ډیټا مشخص کوي چې دا پارټ د څه شي اړوند. د مثال نوم صحیح ده. په ډیټا کې به موږ تاسو بیا د شخص نوم لیکو. ترڅنګ یې راځم ټي ایچ اخلم، ورته لیکم چې سرنیم، ایج ورکوو. د دې په خوا کې ورته لیکم چې ایمیل او ایچ ادرس. صحیح ده. دا ما سره ټیبل هیډر څه. د دې په خوا کې په دوهم رو کې زه ټیبل ډیټا لیکم. ټیبل ډیټا کې موږ راځو. هیډر کې چې له موږ څخه کوم معلومات غوښتي دغه ورته لیکو. مثال نوم ده سمیر، ترڅنګ یې خان، سرنیم ده یا تخلص ده. د دې په خوا کې ایج چې ده هغه 28 کاله ده او ایمیل ادرس چې ده هغه samir@gmail.com ده او ادرس چې ده هغه مزار ده. دا موږ سره یو ټیبل څه. په دې ټیبل کې موږ تاسو سره هیډر شامل ده او ټیبل ډیټا موږ سره شتون لري. اوس څنګه کولی شو دې ټیبل ته موږ تاسو بارډر ورکړو. مخکې له دې چې بارډر ورکړم راځم دلته یو سرلیک اخلم، ایچ 1 اخلم. په دې سرلیک کې زه ورته لیکم چې borders in HTML. دې ته لږ سټایل ورکوم تر څو هلته موږ تاسو ته منظم ښکاره سي. راځم سټایل اټریبیوټ انلاین سی اس اس کاروم. کلر ورکوم چې هغه د وي بلو. موږ سره د دې په خوا کې ټیبل چیک کوم، بارډر ورکوم چې هغه د وي 2 پی ایکس. صحیح ده. 2 پیکسله یعنې ضخامت یې ښیي موږ تاسو ته. سولیډ سیده دې وي. ترڅنګ یې رنګ د کوم ډول وي، بلو وایلیټ. راځم بارډر راډیوس ورته ټاکم، ورته لیکم چې دا د موږ سره وي مثال 8 پی ایکس. صحیح ده. او ټیکسټ الاین ورته ټاکم چې دغه لیکل د موږ تاسو سره چیرته وي، په سنټر کې وي. زه اوس راځم دا سیو کوم. فولډر ته راځم، ټیبل بارډرز. اوس وګورئ موږ سره هیډر جوړ ده، ټیبل هم جوړ ده. په دې کې موږ سره ټیبل هیډر ده او د دې په خوا کې ټیبل ډیټا. خو ګورئ موږ سره اوس کوم بارډر نه لیدل کېږي. صحیح ده. کله چې موږ تاسو یو ټیبل پیژنو هغه د بارډر په واسطه باندې. دا اوس وګورئ عادي لیکل دي، حالانکه چې دا یو ټیبل موږ تاسو کریټ کړلی په ایچ ټي ایم ایل کې. اوس که دلته راسم زه دلته موږ په ټیبل کې هم بارډر ورکولی شو. صحیح ده. په ساده شکل باندې مثال ورته لیکم یو یعنې 1 پی ایکس. که زه کنټرول ایس کړم راسم پروګرام رن کړم
بارډر یې ما سره واخیست، خو د دې رنګ موږ نور کوم شیپ ډیزاین چې ورکوو موږ تاسو نه شو کولی چې هغه دلته ورکوو. د دې لپاره غوره کار ده چې موږ له سی اس اس څخه استفاده وکړو. سی اس اس ته نه راځو، صرف دومره کوو چې موږ تاسو انټرنل سی اس اس الریډي کارولی ده، نو هغه څخه استفاده کوو. د هیډ سیکشن په داخل کې سټایل اخلم، او د دې سټایل په داخل کې موږ څه کوو، راځو موږ ټیبل ده کامه په ټیبل کې موږ سره ټي ایچ ده، او په ټي ایچ تر څنګ موږ سره په بل لرو کې چې د هغه ټي ډي ده، ټیبل ډیټا ده. پارانتیسیس اخلم، غټ قوسونه انټر کوم، راځم دلته ورته لیکم چې بارډر دې موږ سره په سی اس اس کې بارډر موږ څنګه ورکوو، هلته موږ صرف یو ورته ولیکو. ګورئ دلته بارډر پر په اټریبیوټ په تلو موږ صرف یو ورته ولیکو. سی اس اس کې موږ څه کوو، ورته لیکو چې مثال ضخامت دې وي 2 پی ایکس، سیده 1 پی ایکس، ترڅنګ یې سولیډ دی وي او سیده دی وي، او د دې په خوا کې رنګ دې کوم ډول وي، هغه دې وي ګرین. صحیح شوه، دا ما سره ټیبل بارډرس. اوس که زه راسم دا کنټرول اس کما، پروګرام رن کما، ګورئ ما صرف د شکل باندې بارډر واخیسته. اوس زه راځم دلته ډبل لاین دی، ګورئ دا بارډر په ډبل لاین کې کاري، غواړم دا سنګل لاین سي. دې لپاره راځو دلته ورته لیکو چې بارډر کالابس، سیده، او همدغه ورته انتخابوو. دا کنټرول اس کوم، که دا اوس رن کو موږ سره به دغه شکل غوره کړی وي. ترڅنګ یې که وغواړو چې دې ته لیکلي ته یا د دې په خوا کې بیکګراونډ ته یو مشخص کلر ورکو، راځو په همدې برخه کې ورته لیکو چې بیکګراونډ کلر، او د خپلې خوښې کلر تاسو کولی شئ چې هغه ورته انتخاب کړئ. مثال دغه ورته انتخابوم، راځم پروګرام رن کوم، ما سره بیکګراونډ کلر بدل شه. او که غواړئ چې د لیکنې کلر بدل کړئ، رنګ یې بدل کړئ، صرف کلر ورته ولیکئ، او دلته ورته کوم کلر چې تاسو غواړئ هغه انتخاب کړئ. مثال دغه کلر سیده، بیا ورته لیکمه چې ریډ، سیده سور رنګ ورکوم. کنټرول اس راځم، ما سره هغه کنټینټ چې کوم د ټیبل دی هغه هم یو مشخص رنګ موږ ورکړو، رنګ یې بدل شه. د دې په خوا کې کله چې موږ وغواړو، مثال دا کلر زه لرې کوم، زه غواړم چې دا بارډر ما سره اوس سیده ده که نه، چارکونجه ده، غواړم چې په دې شکل باندې راسي، نسبتا ګرد راسي، سیده. د دې لپاره موږ بارډر راډیوس لرو، سیده بارډر راډیوس، دا ورته انتخابوو. مثال اندازه یې ورته ټاکو چې دا دې ما سره وي 15 پی ایکس. که زه 15 پی ایکس انتخاب کړم، دا کنټرول اس کړم، اوس راسمه دا ریلوډ کړم، ګورئ دا بارډر یې ما سره کوم حالت غوره کړ، په دې شکل باندې راغی. دلته راځم، دا بارډر ترې لرې کړم، کنټرول اس کم راسم، ګورئ هغه بارډر ما لرې کړ، دا موږ ته اوس ښکاره سوی ده په دې شکل باندې چې څه بارډر راغی. که زه غواړم چې صرف رو او کالم دې په همدې شکل باندې راسي، نو راځم دلته ټیبل لرې کوم، ټي ایچ او ټي ډي، سیده دا کنټرول اس کړم، راسمه ګورئ ما سره یوازې همغه هیډر برخه او شی ټیبل ډیټا برخه چې په کومو سیلو کې دي همغه بارډر راډیوس پراپرټي ورباندې اپلای شول او دغه شکل یې غوره کړ. راځو 15 پیکس مې ټاکلی و. ترڅنګ یې کله چې موږ تاسو وغواړو دا بارډر ته یو مشخص ډیزاین ورکړو، دا زه سیو کوم. اوس ګورئ ما سره اوس یو مستقیم خط ده که نه، په دې شکل باندې سیده خط ده، او دا یې ضخامت موږ سره، که زه غواړم چې دا په دې شکل باندې راسي، موږ سره ټیبل سټایل ده، بارډر سټایل، البته بارډر سټایل. کله چې دا خاصیت موږ یوز کړو په ایچ ټي ایم ایل کې د سی اس اس په تلو باندې، نو زموږ بارډر دلته مختلف ډولونه لري. ګورئ ډشډ ده، ډاټډ، ډبل، ګرو، هایډن، انهیریټ، انیشیل، انسیټ، نان، آوټسیټ.
هر یو ډیزاین چې تاسو غواړئ هغه ورته انتخابولی سئ. مثال زه ډش شیټ انتخابومه سیده. اوس که دا زه کنټرول اس کمه سوي کمه راسم براوزر ته، ګورئ ما سره دغه شکل غوره کړ. د دې په خوا کې که غواړئ چې ډاټ ورته انتخاب کړئ، کنټرول اس یې کړئ راسئ. دا اوس چارکونجه خطونه دي ګورئ د شکل دي سیده. دا زه ریلوډ کړم ګورئ ډاټ په شکل باندې راغی. د دې په خوا کې نور مختلف ډیزاینونه شته موږ سره په دې برخه کې. مثال ورته لیکمه چې ډبل سیده کنټرول اس کوم ډبل خط به راسي دلته ګورئ. یا ورته لیکم چې نان بارډر دې بیخي نه وي، بارډر ما سره بیخي ورک شه. په دې شکل موږ تاسو کولی سو ټیبل ته، رو ته، هیډر ته، ټیبل ډیټا ته موږ تاسو په کوم کې ټیبل ته بارډر ورکو، مختلف رنګ ورکو، هغه بارډر چې کوم دی هغه ته یو خاص شیپ انتخاب کو.